دابونو یو واقعا ذکر کړی د امام احمد بن حنبل رحمه الله په امامانو کې لوی امام تیر شوی دی، ډېر لوی عالم مو، لوی محدث او فقیه. یو پیره په سفر روانو، ناوخت شو، په لار کې یو مسجد په هغې کې مونځ وکړو او هلته کې د شپې د تېرولو اراده وکړه چې زه به دلته کې شپه تېره کړمه. چې هلته کې مانځه نه بعد ایثار شو، د مسجد خادمو هغه د مسجد نه د بار د وتلو ورته وویل چې بهي ته مسجد زه بندوم، تاله لګومه، ورونه را بندوم، صاحبه ته ځان له غم کوه وځه. دې په غم و فکر کې پرېوته چې دا څه بیټیم اټیم دی، بار به څه کوم، ما خو زه مسجد کې به ذکر تلاوت وکړم او یو محفوظ ځای دی، دلته به دا شپه د تور تیاره دا شپه به دلته تېره کړم. او ډېر بزرګ شخصیت و، د هغه شپه په ذکر اذکار کې تېرېدله. زما او ستا په شانتې تش په خوب کې نه، د غفلت په خوب کې د هغوی اوقات نیکو اعمالو کې تېرېده. امام ابو حنیفه رحمه الله متعلق راځي 40 کاله د ماسوتن په اودس باندې د سحر مونځ کړی دی. 40 کاله نو شپې غونډه شپې عبادتونه کړي دي، نفلونه یې کړي دي. ماوتا خو ماوستن وده شو د الله نافرمانۍ کې، او دارنګې سحرم اکثر جمع پاتې، مونځم پاتې. محترم فرمای امام صاحب سوچ بچار کوي، دغه دوران کې دا خادم سره زبردستی شروع وکړه، اوزه ګینې راکاږم بار د دې وباسم. امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي زه بار ته راووتلم، بهر چې رالم ماخوستن ناوخته ټیم دی، یو کس تنور باندې روټۍ پخوي. ما ولیده چې زه یخني ده او دا شپه به د تنور په خوا کې تېره کړم. خواله ورغلم، نوجوان نه مې اجازت وغوښتو چې ای نوجوانه زه تا سره دلته د اور خوا ته کېناستی شم؟ هغه ورته وایي حضرت بلکل میلمه سړی زه خو دې پېژنم نه، راځه کښېنه، زما نه څه ځای خو نه خوړلی کېږي. وی ګرم اور و هغې ته ناستو، د نوجوان پیړه وی استغفار و یستغفر الله وی، پیړه بیا غذی روټۍ ته جوړی استغفار وی، په تنور کې ورلګی بیا هم استغفار وی، که کله روټۍ را نړی بیا هم استغفار وی. هر عمل کې استغفار وی لګیا دی. د استغفار نه بغیر جبه په بل عمل نه راځي. امام احمد بن حنبل رحمه الله دی تپوس کی صاحبہ دا ته استغفار د کله نه وی؟ وی ډېر وخت وشو او عادت می جوړ شوی د استغفار ویما. او د استغفار فائدہ دا ده انسان الله رب العزت مستجاب الدعوات ګرځي. چې کوم که زیات استغفار وی دی چې دعاګانې کوي الله یې دعاګانې قبلوي. زمونږ دعاګانې نه قبلیږي، کمې پکې دي، زمونږ ګناهونه دي. نو فرمایي چې ښه صاحبه دا راته ووایه چې څه دعاګانې دې قبولې شوي هم دي که نه؟ دغه نوجوان ورته وایي چې ټولې دعاګانې مې قبولې شوي دي، چې زما څه ارمانی څه غواړم الله نه استغفار ویم او الله رب العزت ما دعاګانې قبلوي. خو یو عمل داسې دی چې د اوسه پورې قبول نه شو او امید دی چې الله به هغه هم قبول کړي، خو کیدای شي لږ وخت پکې الله رب العزت مقرر کړي. وی څه عمل دی؟ کومه دعا داسې ده چې دا د اوسه پورې نه ده قبوله شوې؟ وی حضرت تاسو ته به معلومي یو لوی شخصیت
پنن دور کې اوسیږي ژوندی دی امام احمد بن حنبل نامه ده ولیدلې مې نه دی او د خپل د کار نه فرصت نه ملاویږي ځکه دومره لرې سفر ورپسې نشم کولی بلا روزي به مې خرابېږي لګي نو دې وجې نه زه د الله نه غواړم یا الله زما ملاقات د امام احمد بن حنبل رحمه الله سره وکړي اوسه پورې دا دعا قبوله نه شوه امام صاحب خپل ځان ته رالنډ کو او ورته وایي الله دې دا دعا هم قبوله کړه زه یم امام احمد بن حنبل زه هغه کس یم د چا لپاره ته دعاګانې غواړې چې رب ما ورسره ملاقات وکړي